اول سنت طریقه په اذان کې دا چې کله مؤذن اذان کوي نو انسان چې هغه اذان اوري دا جواب کوي صرف حي على الصلاه وحي على الفلاح کې وی لا حول ولا قوه الا بالله مؤذن دی الله اکبر شغوي نو تبهم وی کلمه شهادت شغوي تبهم وی وشکل حي على الصلاه راشي زیر منزله او حي على الفلاح راشي زیر کامیابی نو تبد شوی چې لا حول ولا قوه الا بالله د ګنا نه ګرځیدل او نیکی باندې توفیق دا بنی مگر خاص الله په فضل او کرم لکه دې چې د اسمو سوسو نه سره صرف د الله په فضل او کرم باندې بخاری مسلم کې دا روایت دی رسول الله فرمایي چې انسان کله دغه جواب د مؤذن وکي نو دلته جنت الله واجب کی بندوی دعا ویلو باندې افسوس په حال دغه انسانانو باندې چې دغه پوړان د اذان کیږي دا د اذان په وخت کې یا خبري کوي او یا موبایل باندې ځان مصروف کړي او یا غلي خاموش نشي مخکې دا یو درس کې ویلی و جنت خو ډېر قیمتي ځای مناسب ده چې الله زموږ ډېر اوچت عمل نه طلب کوي په دې معمولی عمل باندې راکړي دی وجه دا عمل موږ له معمولی ښکاری لیکن د الله په نسبت باندې ډېر اوچت دی توحید دی خالص یزمنګ الله ډېر سخی ذات دی نو د ذات شان سره مناسب ده چې معمولی عمل باندې ډېر ورکړي ورکی یا د جنت محرمیدل دا ډېر لوی تاوان دی نو انسان چې هر طریقه ولې نه سړی به ځان جنت ته ورسي دویم حدیث مسلم کې راځي دا سړی به دې وي چې وانا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد رسولا زګوي کوم په دې خبره باندې چې نشته حقدار د بندګۍ سوا د الله نه الله اکی واجب دی هیڅ څوک دغه شریک نشته به هیڅ یو شي انسانان دې کې پیرین دې مړ دې کې ژوندۍ او محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او د الله رسول او په دې راځیم چې الله زما رب دی او په دې راځیم چې اسلام او دین دی او په دې راځیم چې محمد مو رسول دی حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی چې کله انسان د مؤذن د اذان په وخت کې د کلمې شهادت سره ورسره د الفاظ وین غفر له ما تقدم من ذنبه مخکې چې څومره ګناهونه کړي هغه ټول ورته الله معاف کړي دا زه د الله مهرباني راغوري څومره مهربانه ذات او زموږ استاد غونې سلی دي چې ګناه کې واقع قتل په ګناه کې اوریدل په ګناه کې خبره په ګناه کې ناسه په ګناه باندې ولاړه په ګناه چې کله غوي اشهد الله اله الا الله تاسو ویل شو انا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد رسولا د دې اذان د خلاصېدو سره ورسره رسول الله فرمایي استغفر شي ګناهونه الله معاف کوي صفاء ستر به د ګناه نه دا کې څه سنت طریقه ده لیکن د انسان ته غفلت کې واقع دي ام نارینم زنانه دویم یو قول علماء ذکر کړی چې دا ذکر به سړی کوي په کلمه شهادت کې ابن خزیمه دا روایت نقل کړی دی امام طحاوی سے دریمه طریقه او سنت چې کله یو انسان د مؤذن د هغه جواب نه فارغ شي نو به په محمد صلی الله علیه وسلم باندې درود وایي درود الصلاه علی النبی کله چې بعض انسانان د مؤذن اذان خلاص کی دغه جواب خلاص کینه متصل اللهم رب هذه الدعوه التامه را شروع کی نه د دینه مخکې به درود وایي شیخ الاسلام ابن قیم لیکلی دی یو څلوي ځای کې پر رسول الله باندې درود ویل پکار دی یو به کې دغه اذان زیاده د اذان نورست او د دعا نه مخکې حدیث کې راځي رسول الله فرمایي ثم صلوا علیه بما باندې درود وایي چې کوم انسان ما باندې یو کړی درود وایي الله په د باندې لس کرت نزول د رحمت کوي لس کرت کم از کم سر مقام خو باید سلسل کرت پر رسول الله باندې موږ درود وایي ډیر اوچت احسان موږ سره کړی دی او څلورم سنت په کې به عقد على وسیله ده اللهم رب هذه الدعوه التامه تر اخره پوری چې کله مؤذن د اذان جواب دی ورکی او دغه نه د ورسره پر رسول الله باندې درود ویلي او به د هغه دعا ویلي رسول الله فرمایي چې د انسان له ورځ قیامت زما سفارش فرض شو فرض او رسول الله چې موږ لپاره سفارش یا به خامخا قبلي کی ځکه څنګه الله له ډېر ګران دی پنځم سنت طریقه په اذان کې دا ده چې د اذان نور سره سړی به ځان لم دعا غواړي او د قشه مسلمانانو لزګه دی وخت کې دعا الله قبلي حدیث کې رسول الله فرمایي
ويقول هو كما يقولون لك څنګه دا وایي معنا مؤذنین او چې کله مؤذن اذان اخر له ورسو نو فصل به سوال وکړه ته الله تعالی درکړي چې کوم دعا دی او وخت له الله سره قبلې خلک یې زموږ دا مشکل فلان او فلان د مشکل کړه طریقه رسول الله یاد کړه مؤذن چې کله اذان کو دغه اذان جواب ورکا دغه نور سره درود وای به دغه دعا وای دی دعا نور سره به کوم دعا ته وکړه رسول الله فرمایي ضروري الله قبلې خامخا او حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې کله انسان مسلمانانو له دعا وغواړي نارینه کې زنانا مړی کې ژوندۍ پیرانی کې انسانان د هر مسلمان او د هر مؤمن په سر باندې الله تعالی ایونی کې درګي ته چې کله دعا غواړې د شپې تهجد کې اذان نورستا د شي ویا یا الله چې څومره مسلمانان دي کاغه نارینه دي او زنانه دي مړی دي کې ژوندۍ دي او کورسه زمانه کې پیدا کیږي پیرین دي کې انسانان دي دې ټول لته بکنه نصیب کا رسول الله فرمایي چې د یو کس په سر باندې الله تعالی ایوي ونی کی درګي دا محمد رسول الله خبره ده ته چې سبا چې بده یو سکند کې بده یو منټ کې تاسو نه پر څومره خیرونه راځم مګر خو دې باندې اخر انسان پوهیږي چې داغه بزړه کې د اعمال قدري داغه بزړه کې د جنت او جذبې داغه بزړه کې یقین د محمد رسول الله د سنت تابعداري په خلاف د هغه چې په مانځ کې نه پیسو حساب جمع کې چې ناسم نه پیسو حساب اسی چې ځان له ناسم د پیسو حساب ځکه ټوله توجه دی خو وخت ده دا د انسان نقصان دی تاوان دی شپږم سنت طریقه به دا ده مؤذن له مجيب له سنت طریقه دا چې الله اکبر الله اکبر وای الله اکبر دا اولنی الله اکبر دا مرفوع وای الله اکبر به الله اکبر لکه حدیث مشن کې د قشان روایت راغلی دی وم سنت طریقه به ګداره چې کله اذان شروع نو انسان به بده کې خبرې نه کوي الا عند ضروره مگر کچې ته ضروري خبرې او د مؤذن د اذان په وخت کې ته ویل به ان شاء الله ته ګناګار نه وي هغه له به سړی جواب ورکي قبل سړی خبره کوي ورته خاموش اتم سنت طریقه دا چې انسان به دعا غواړي د اذان په وخت کې لکه مخکې مونږ ویلې حدیث کې راځي عند النداء دا به قبليږي او نه هم سنت طریقه دا چې ان يكون صادقا من قلبه جواب الاذان دې خبر له متوجه شي بعضي انسانان د څه خبره کوي چې هغه په خپل باندې د مؤذن او د اذان جواب ورکړي خو به وایي چې ما دعا نه قبليږي نه رسول الله فرمایي ته چې دا کم جواب اغله ورکړي دا به د زړه د تل نه تر وباسي اسی په خپل باندې خونه دا کوئی 61 به ولګو هم جواب کوي د زړه نه به دا خبره کوي چې الله اکبر د بل چې عظمت بنه مانی د زړه نه به دا وایي چې اشهد ان لا اله الا الله معبود دق الله له بل څوک نشته د زړه نه به دا وایي چې محمد الله رسول الله عليه السلام د زړه نه به دا وایي چې جره خلاصې لراشي چې هغه جمعات دی دا چې کله د زړه نه ویلې ځکه رسول الله فرمایي صدقا من قلبه الا دخل الجنه چې دا خبره وکړي د زړه نه د انسان رب العالمین کوم ځای له بوزي جنت لا الله رب عزت موږ تاسو د قران او سنت